خلقو کې چې اخلاص وي محبت وي مینه وي حقساری وي د چمک دمک شوقی نه وي د نمود و د نمایش شوقی نه وي غورا خدای پاک همدغسې کامیابي ورکوي کوندې زه دومره مایوسه هم چې کله عمران لالاله او کله بل هم ټلیفون کولو چې بس څنګه څه به کوو ولا دی مونږ پرده وسوتي خدای پاک مونږ له دومره عزت روکړو پریدوله چې اوس الحمدلله پښتونخوا نه خو بس نه شوله هر قسم خلک وي پکې خو کم از کم په پاټه کې چې ته ویلی چې زه وپریدا یم تو به په سر د پوڅه کې نه وي وګرځوي بیرې خو عزیزانو امو د څلوېښتو کلو تجربه ده مونا سینیر تجربه کو به مو په خیال دی په دا شاینو کې بند نوی خو کما ترتیب سره چې دا جرګې او دا خلق منتخب شول نو په دا باندې زه بالکل ابجکشن لرم داسې ځکه چې په دا کې اکثر هغه خلق روغل هغه خلق روغل چې د غو نه مخکې دا قومونه تابو شوي دي او مخکې په دا قومونو کې دا زلالت او دا کیسې کړي دي او قومونه یې په کنفیوژن کې اچولي دي هغې بنیادي وجه دا وه چې مونږ کې ریالو په مونږ کې اخلاص نشته چې مونږ یو سړي را ویو چې کینه مړه بس پارزو کې ته پلور سره جوړیږي چې پارزو کې مخکې مخکې کېږي مونږ په یو سړي پسې غیبت کوو چې دا رشوت خور دی په جرګه کې په سا اخلي دا کوي هغه کوي خو چې کله قومي سړی وځي نو مونږ بیا دومره بزدله یو چې ماغه سړی وبوسو چې هغه کم غټ غدور وي او غټ نقصان قوم له رسوي انشاءالله ول عزیز په دا شاینو به مونږ سوچ کوو او په دغو شاینو به چې کوم دی مونږ فکر کوو دا نن چې کومه پروګرام دی یو خو په مونږ کې دا یوه بیماري وه چې مونږ دا خبرې ډېرې کوو چې مو وویل هغه وویل مو وکړ هغه وکړ خو دا خبره مونږ نه کوو چې کوو به څه شی زه به کوم څه شی زه به ټوله تو چې زه اوس د شټېج له روستم مونه دې تکړه سړی جوړ کړو زه به ټوله څه ویم خو دې کیسې به درته ونه ودمخوانې درخوانې بدلې به ته یم په کور دا چې زه ټوله داسې تجویز درکم او د زړه نه یې درکم چې په باندې ته بیا په جرګه کې سوچ کوې زه دغې خبرې نه ډېر فکرمن وم چې ما وویل چې بس برکات هم وښکو او که دا مونږ د دغه برکات د پوره ترتیب جوړ نه کړو نو دا خو به بې برکاته شي او چې بې برکاته شي بیا به یو چې دغه څه شي وکړو نن دا پروګرام چې دی او په کوم بنیو زمو خپله رایه دارو چې دغه نه داسې شکل ورکړی شي چې په داس خیبر په سطح باندې یو د ښکلي و د منظمو خلکو یوه جرګه جوړه شي او هغه جرګه چې کوم دی دغه برکات له تجویزونه ورکوي دغه برکات سره مشورې کوي او د الله په فضل او په کرم سره لکه څنګه په دښي کې موندوري وکړه او د مونږ مشوره او مشاورت او هغه ډله ټپاله دومره مضبوطه وي چې د برکات په شکل کې مونږ ولته پې فخر کولی شو بقایا ډیر مرګری ابل اور ولتا دیا اره پټه مرګری او جرګا موسم مخالفت کړو مو چې له تخته تختم نه دوه چا وته چې کنده بیا اغلا اغه کلاوي پرې د چې د حالات کو سوچ مخ کې څنګه ګورا د انزمام مون ټول مخالف یو په دا خبره زون پوي کو خدا انزمام چې کوم دی دا یو لوکل مسله ده دا صرف د تو د پټه مسله ده او په دا بیا داسې مسله هم ده چې ته به د انزمام مخالفت کوې خو په دا کې بیا ډېر خلک حمایت هم کوي نو مونږ چې اوس دا شی په دا د ټولو پښتنو په دا پروګرام کې مونږ دا شی مخې مخې لکو او منظور له ویو چې بس داسې وکړه کونې هغه د هغه خبره وي چې یوه ښځه وه مېړه له به یې وویل چې بنګړي را لواله ګینې مټیزه کېږم مټیز کېږو بې نه وخت لا به کوسو حالاتو لا به کوسو کېدای شي چې مو د دغ شي نه چې زه اوس منظور له ودارېږم نېغو ورته ویم چې انزمام خبره به کوې چې دا موقعه اغیارو له میلو شي او هغه د انزمام حمایتیان درته راوګوځي او ویې چې نه نه به یې کوې څه شی ته جوړ شو دا چې کله پښتون قوم په خپلو پښو ودارېږي و احساس خو ټولو له وشوه چې په انزمام کې مونږ څومره تبوی وشوه نو د هغې نه پاس بیا دا پابندي په مونږ څوک نه شي لګولی د امریکې څومره ریاستونه دي په هر یو ریاست کې خپل قانون دی نو فاټه او کبریل که بیا د خپل شی غوړي دغه نه یې څوک نه شي معنی کولی نو عزتمندو زه تاسې له دا یو سوال کوم چې دا د نمود و د نمایش سټیج نه دی دا د دغه سټیج نه دی چې خلکو وایي چې پلونکي ښکلې خبرې وکړې خاکسار شاه پکیر د ځون نه جوړ کړه ملنګ د ځون نه جوړ کړه لوږې تندې تېرې کړه خو دا د تو اخري محاظ دی والله لازم چې په دغه پروګرام کې ته ناکام شې چې تو بچی به ټول عمر نه غلامان وي او در په در او خورې په سر به ګرځي بل زه یو دا عرض کوم
چې دا ټیم کوم ملک سیبلا ورکړای شو راجګان په باره کې دا هغه حکمرانان دي دا هغه به حصہ حکمرانان دي چې دا نه په حیو دي او نه په شرم دي او نه په کې احساس تا تو زه اوس ولیدل اوس نواز شریف دو او شهباز شریف دو دغه لالګیالي چې خوږ له اختیارات ورکوي ایو اندوشی خزه لا ډاکټر بوتله وه ولادت کیسه یې وه بس په ځوان پسې وار بانک کړلو چې په سروي کې ورته وکتل هغه پیاړه وو نو ویې چې موږ ته یو رو بوسو ته بلور نه بوسې موږ دا مخکې اختیارات چې کومې توس رہی په دا د خپه یو خدای دې تبو کا ملک دې ټول دې وریا کړلو ته نور اختیارات هم غوړي نو لہذا کدا دې رجګار خبره په صحیح طریقه سره سر لا و نه رسېدا دا دې زړه نه ته یم ملک سي بیا به سونونه نه کوو بیا به سونونه نه کوو بس نر غوندې به په ورچو بس یا شای موت و یا زوای روړای خو هم دو داسې که نه نو زه بیا ملک صاحب ټوله مبارکباد در کوم و د الله نه ته سوال کوم چې الله تو و د تو مرګري و دا خیبر ایجنسي و دا ټول پښتون په دا د الله تعالی فضل و کرم